بسم الله الرحمن الرحيم. په دې آیات کې الله رب العزت فرمایي یا ایها الناس ای خلقو اعبدوا ربکم د خپل رب عبادت وکي الذي خلقکم کم الله چې تی پیدا کړی یاست والذین من قبلکم تاسو مخکې خلق چې چا پیدا کړی دي لعلکم تتقون شاهد چې تاسو تقوادار جوړ سي او وبېرژي د الله سره. په دې آیت کې الله رب العزت و مسلمانانو ته و انسانانو ته خاص طور پر ټوټل انسانانو ته او خاص طور پر مسلمانانو ته الله رب العزت حکم ورکړی دی چې عبادت وکړي خپل رب. کم الله چې پیدا کړی است هغه عبادت وکړي، د بل چا عبادت مه کوئ. ستاسو مخکې الله کوم خلق پیدا کړي دي هغه الله ذات عبادت وکړي. الله رب العزت وحده لا شریک ومني، بیا د عبادت وکي او دا ستاسو د پاره د پرهیزګاری د پاره تقوا د پاره جهنم څخه د بچاو د پاره دا ډیر ضروری او لازمي ده. الذي جعل لكم الارض الله هغه ذات دی چې ستاسو د پاره پیدا کړل مځکه وسماء بناء اور اسمان بطور چت پیدا کی وانزل من السماء ماء اور الله نازل کړ د اسمان سے اوبه د باران په صورت کې فاخرج به من الثمرات رزقا لكم اور الله رب العزت د هغه اوبو سه پلونه اور میوه پیدا کړي ستاسو د روزي د پاره. فلا تجعلوا لله اندادا د الله سره بل څوک شریک مګنئ وانتم تعلمون اور تاسو په دې خبره باندې خبر یاست چې دا ټول کول ولا الله ذات دی. گویا چې په دې آیت مبارکه کې الله رب العزت خپل صفاتونه بیان کړل چې زه هغه ذاتم چې امزکه مې درله پیدا کا، هغه ذاتم چې اسمان مې درله پیدا کی، هغه ذاتم چې د اسمانه سمې او بدل را واستولې، هغه ذاتم چې د هغه اوبو سود باندې مستۍ د پاره د میوه بندوبست وکړي، د روزي بندوبست مې وکړي. لہذا اوس حق دادی چې زما سره به څوک شریک نه وي، زه به په عبادت کې وحده لا شریک یم وانتم تعلمون اور تاسو په دې خبره باندې خبر یاست. الله رب العزت عمل کی توفیق نصیب فرمائے.